أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين گرانو راغليو مشرانو د افغانستان د ګوټ ګوټنا ملي مشرانو علماو سیاسونو او د افغانستان د ولس ټولو اهل خبره استادانو شاګردانو د وردګو میدان مشرانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بسم الله الرحمن الرحیم د معرف وزارت د علمی شورا رئیس د قاصد ستراتیژیکو څیړنو مرکز مشر د پوهنتون استاد او د سولې هڅو فعال شهید پوهنوال دکتور عبدالباقی امین د مظلومانه شهادت له کبره د شهید کورنۍ خواخوږي د وردګو مشران او جمعیت اصلاح افغانستان د دغه غمجنې پیښې په تړاو خپلې غوښتنې په لاندو ټکو کې وړاندې کوي. اول، له حکومت څخه په جدي توګه غوښتنه کوو چې د شهید دکتور عبدالباقی امین د شهادت قضیه په هر اړخیز ډول او ټول جزئیات سره وڅېړي او پایلې ژر تر ژره له ملت سره شریکې او دغه صفاق قاتلین پیدا او په سزا ورسوي. دویم، اسلامي نړۍ د افغانستان ملت او په ځانګړې توګه د وردګو ولسونه د شهید کورنۍ او جمعیت اصلاح افغانستان په جدیت سره غوښتنه کوي چې د نوموړي د شهادت د قضیې څرنګوالی په بشپړ ډول روښانه شي. د افغانستان له پارلمان څخه غوښتنه کوو چې د دغه وژنې پیښې په اړه په پارلمان کې جدي بحث وکړي، دغه قضیه له اړوند اطرافو سره تعقیب او د ملت له غوښتنو سره سم په دغسې قضایاوو کې خپل جدي موقف روښانه کړي. د ټول هیواد په کچه دا ډول ظالمانه ترورونو او وژنو لړۍ روانه ده او هر ورځ پکې په هیواد میان سولې او وطن ته ژمن بچي قرباني کیږي، چې پکې د کابل ښار پنځمه حوزه هم په پرلپسې ډول د ورته خونړیو پیښو شاهده ده. له حکومت څخه جدي غوښتنه ده چې دغه حالت بدل کړي. پنځم، دا چې شهید دکتور عبدالباقی امین په افغانستان کې د سولې او ثبات د هڅو په لاره کې قربانی شوی، د افغانستان ټول ملت غواړي چې ښکې لوري یا ښکې لوري د سولې په لاره کې شته خنډونه له منځه یوسي او زر تر ژره بین الافغاني خبرو اترو ته زمینه برابره کړي تر څو دا خونړۍ جګړه نوره پای ته ورسیږي او تر دې زیات زموږ علمي، فکري، ملي او پر دین او وطن میان شخصیتونه د دغه وضعیت قرباني نشي. نور په آخر کې ټولو هغو خلکو ته چې د احساس د مخې دلته راغلي دي او د دغو سولې مفهوم د ملت قرباني ده، ملت قرباني ورکړې ده، سوله راځي. د سولې په انجام کې د موږ غوښتنه د دغو راتلو د دغو کسانو نه چې په دغې درنه فاتحه کې او غونډه کې ګډون کړی دی، د شهیدان ارمان، د ټولو شهیدان ارمان په دې ملک کې سوله ده او د سولې دپاره موږ تاسې د الله او د خپل ملت او د دغو مظلومو افغانانو د ژغورنې دپاره لاس سره ورکړو او په دې الله په دې بنا چې الله پاک وایي واعتصمو بحبل الله جميعا ولا تفرقوا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.